ابھی روانگی ہے، اس روانی دبی او روانگی سفر دے دی وخت کې د غر دا سفر مونږ کوو، ډېر څه صورت حال دی، عجیبه شان د جیپ والا نه تپوس کو، جیپ والا نه یاره د امجد ګړې د ختو نه دی خبر چې کم ځای دی، دا خو دیر دی. مڑا ویو میو پرے دا مونگ ویو پسی نہیں راگلی وہ رے پسی راگلی یہ لگانو ہے نا وقت رے شابا برابری بس ہلکا ہلکا برابری سٹارٹ بہ ننم ولیدہ
Yeah.